حجی د غزل یو مطلب دی وړوکی نظم به ته وایم یو غزل منیر صاحب سپوږمۍ ده د سیند غاړه ده بهار دی نو اوس وایه مننه جي سپوږمۍ ده د سیند غاړه ده بهار دی نو اوس وایه تا ویلي وو چې تا سره مې کار دی سپوږمۍ ده د سیند غاړه د بهار دی نو اوس وایه تا ویلي وو چې تا سره مې کار دی نو اوس وایه او ورځه پې هر یو سټیج درته تیار دی نو اوس وایه ورځه پې هر یو سټیج درته تیار دی نو اوس وایه بدل کې د رښتیا او دلته دار دی نو اوس وایه مننه جي یو زړه ټینګ که سترګې پټې که دا وګڼه تیاره ده زړه ټینګ کا سترګې پټې کا دا وګڼه تیاره ده منمه چې ډېر ګران درته اظهار دی نو اوس وایه مننه او د سر او زړه خبره وه پیسو ټکوله راغله د سر او زړه خبره وه پیسو ټکوله راغله چې حسن دې راوړی تر بازار دی نو اوس وایه د سر او زړه خبره وه پیسو ټکوله راغله چې حسن دې راوړی تر بازار دی نو اوس وایه او زه ګرځم په هوا د خپلې مور په دعاګانو زه ګرځم په هوا د خپلې مور په دعاګانو په تا پسې د ټول کلي ازار دی نو اوس وایه او د ګټ د پاسه کښېنه یا قربان او یا کزار شه د ګټ د پاسه کښېنه یا قربان او یا کزار شه ګودر دی او چینه ده او چینار دی نو اوس وایه مننه جي او د تورو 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 ته ویل دي سپینې سپینې د تورو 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 ته ویل دي سپینې سپینې سپینګیري عباسي نه نن دې وار دی اوس وایه د تورو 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 ته ویل دي سپینې سپینې سپینګیري عباسي نه نن دې وار دی نو اوس وایه او دوه شعرونه دي چې زړه مې راټول وی څه خفګان مې نه وی زړه مې راټول وی څه خفګان مې نه وی ارمان مې دا دی چې ارمان مې نه وی او ما به د چا سترګو ته ژوند تېروو پخوا به مړم چې که جانان مې نه وی دربان صاحب دا یو وړوکی غوندې نظم دی زر به په دې سیمه د سپرلو سندرې واورې ای د وطن خاورې زر به په دې سیمه د سپرلو سندرې واورې ای د وطن خاورې ستا د عظمتونو ترانې په لر او بر کې دي نخې په خیبر کې دي ستا په اننګو کې د سپرلي رنګونه ټیل کوي حسن پکې سیل کوي ځکه مې بېتانه په بل چا زړه راټولیږي نه سترګې مې مړیږي نه ستا هره ذره مې په سینه پورې نیولې ده غېږه مې پې ښکلې ده ستا په تورو تورو غرونو سپینې سپینې واورې ای د وطن خاورې زر به په دې سیمه د سپرلو سندرې واورې ای د وطن خاورې اوس مې په مازغو کې د شعور رڼا راغلې ده لاره مې ټاکلې ده ستا کوڅې به ټولې په بڼو باندې جارو کما ګرد به دې دارو کما ستا په ننګ ناموس باندې به خپلې وینې توی کما غېږې دې را لوی کړمه زه به هر غاصب له د سینې بندونه پرې کما شونډې به دې سرې کما چرې هم زما د بې ننګۍ خبره ما اورې ای د وطن خاورې ستا دا شاړې دشتې به په خپلو وینو ګل کړمه کاڼي به دې ښکل کړمه ځان به ستا د حسن د نازونو ثناخوان کړمه نوم به دې روښان کړمه
خیر دی که په ځان باندې را جوړ د خاورو څلی کړم ملک خو به ښاغلی کړم خیر دی که په ځان باندې را جوړ د خاورو څلی کړم ملک خو به ښاغلی کړم ستا خړه څېره به په رنګونو مرغوزار کما ټول به دې ګلزار کما ته د اباسین د ترنم سندرې نه اورې ای د وطن خاورې ای د وطن خاورې ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه